بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قید اثرنا القرآن سبق نمبر 25 صفحہ نمبر 27 27 نمبر صفحہ دی سبق دے نون قطنی قرآن مجید کے الفاظ بندی اسی وڑو کے بندی نون لکلے شوی کوم حرف بندی نون لکلے شوی حرف د بعد هغه نون مخکې لفظ سره تړلی شي. نور ورکی څه وضاحت نشته، آسان غي سبق دی. الفاظو تمرین کو هغه سره سبق باندې ځان. بسم الله الرحمن الرحیم. قاف زبر قا، دال یا زیر دی، را پیش رو، نون لام زیر نل لام زبر لا، را باندې راغلی دی. نور را مڅکل ویل هغه د بعد ما نون لام سره وتړلو. دال یا زیر زی، قدیر الذی، قدیر الذی، لام پیشلو، میم زبر ما، زا زبر زا، تا زیر تی، نون لام زیر نل لام زبر لا، ذالیا زیر ذی، لمزت الذی، لمزت الذی، فا زبر فا، خاو پیشکو، را زبر را، نون لام زیر نل لام زبر لا، ذالیا زیر ذی، نون زبر نا، فخورا الذین، فخورا الذین، را باندې راغلی، را د بعد نون لام سره وتړل. شین یا زبر شی، حمزه زبر آ، نون تا زیر نت، تا زبر تا، خا زبر خا، ذال زبر ذا، شیئا اتخذ، شیئا اتخذ، میم زبر ما، سا زبر سا، لام الف زبر لا، نون لام زیر نل، مثلا القاف واو زبر قو، ميم زير مي، مثلا للقوم، مثلا للقوم، شين يا زير شي، با الف زبر با، نون سين زير نس سين زبر سا، ميم الف مد زبر ما، همزه پیش او، شيبن السماء، شيبن السماء، بعد نون بر سين سرف دارد شي. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه.